امام د نړۍ د علم الحديث جبل د حديث د شان عجب صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب. دا نظم د امام المحدثين ابو عبد الله محمد بن اسماعيل بن ابراهيم بن المغيرة بن بردزبه الجعفي البخاري رحمه الله تعالى په مدح کې وړاندې کی په आवाज او کلام د یاسر تنویر. امام د نړۍ د علم الحديث جبل د حديث د شان عجب صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب. عجيب تراجم أو عجيب رواية خيستا استدلال أو عجيب دراية دقيق جوابات د حديث العلل خيستا استنباط ورسرا فقاهت د ډیر زکاوت او نبوغ نمونا خاوند تقوى علميت ديانت قدوات الحفاظ قتل لقب لما خط إلا بماء الذهب. امام د نړۍ د علم الحديث جبل د حديث د شان عجب صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب. يو غرود علم پزهد سنبال خاوند انصاف او د ډیر اعتدال الله ورکړ ډیر زیات بصیرت د علم دګر کې نه وڅوک سیال امت ته پری خود ډیر تالیفات چې هر یو تصنیف د ډکل کمال صحيح الجامع تحفة داد رب لما خط إلا بماء الذهب. امام د نړۍ د علم الحديث جبل د حديث د شان عجب صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب. د علم طلب کی ویسته وزیار قبول پرزان تکالیف کړل بشمار موصوف په تقوا او په ډیر عاجزی لري هر قول قبولیت اعتبار اخلاص شجاعت لا حیا ډک مزاج یاسر تنویر څارم د دوی د ژوندلار اخلاص شجاعت لا حیا ډک مزاج یاسر تنویر څارم د دوی د ژوندلار کوم مدام احترام او ادب لما خط الا بماء الذهب. امام د نړۍ د علم الحديث جبل د حديث د شان عجب صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب
إلا بماء الذهب ما خط إلا بماء الذهب